بشپړ شو دا پریاد به ختم نشي دا به په هغه ورځ به ختمیږي چې تاسې مهر لګوئ دا خپل خاصیت دا څو پورې به دا جاړی دا پریادونه به کوي موږ سره پلانې ظلم کوي موږ سره هېڅوک ظلم نه کوي موږ ځان سره پخپله ظلم کوو موږ ځان سره پخپله ظلم کوو چې لکه موږ په یو کور کې پچاس اوټي په بل ځای کې یو اوټ دی په هغه کور کې اکامابیږه موږ پچاس اوټ ول ناکامي ولې دا زموږ بې اتفاقي ده نو انشاءالله تبدیلي راغله ملکنډ ډویژن کې د دې بنیاد چې کوم دی خادم شانله میر سلطان کوټر په شانله کې ښه دی نن چې دلته دا د والي صاحب په کور کې دا کور کې دا زموږ د ګوجرو شریک کور دی په دې کې تاسې راغونشئ د دې اول کردار د شانلې د ګوجرو دی هغې کې چرمین صاحب ناست دی په موقع هغه قربانیان یې ورکړلي بهار او خدمت او موږ اوس هم وایي بله خبره داده چې هلته هغه خلک چې دی هغه لور والا پړي والا غریبانه تیر جامو والا دي خو هغوی ته چې د ګوجر آواز وکړي نو هغه په لاړې وږي روځي تېری خو هغه انشاءالله بل طرف ته بیا نه دي د هغې لنډ ثبوت دا دی چې ګوجر سیکه ټرېډ مان شوی وو 1500 ګاډي زمونږ د شانلې نه راغلي وو بانکي او چرګې خرڅه کړې وه د هغې په حکومت نه چې څوک پورې هغې خبرې هغه مشر اجازت نه ورکړې نو انشاءالله دا هغه قوم چې کوم دی د شانلې هغه د دې ځاینه تیر ته ځي هغه باچه وړ ته ځي هغه سواد ته راځي خو چې دوه کسه ګوجر یو کېږي نو هغه زمونږ د شانلې ګوجر یو کېږي په یو لین شي یو آواز وکړي نو انشاءالله موږ به سره چانه په شانه ولاړو موږ دا کوشش کوو چې زمونږ ګوجر قوم چې دی ټول زمونږ محترم دي ټول زمونږ مشران دي ټول زمونږ ګرونه دي موږ د ټولو کشران یو دی نو موږ به انشاءالله دا به اشاره کوي بیا به دا تماشا کوي انشاءالله دا زمونږ مور ده انشاءالله دا به موږ ته خونه کوي موږ به انشاءالله دې په اشاره چلیږو او مخکې هم تاسو ته پته ده چې دا یې میرې پاتې شوې ده او چاته به انشاءالله د هر سړي سره ملاقات د هر سړي ټلیفونو اوچت کړی دی او زمونږ د ګوجر قوم زمونږ غلام الله صاحب چې حکم کړلی هغه چې قطار ته ځي بل ځای ته ځي دا زمونږ انشاءالله د ټولو مور ده موږ به انشاءالله دې د مور مینه ورکړو دا یاد ساته او تاسې ته دا خبره کوم چې هر څه کوي ځان دی کنه دی بیا خپل ایمان دی خو زمونږ به انشاءالله دا ګوجر قوم ایمانداري ان شاء الله دا پیر به مونږ هغه کوم پالټه کې چوا او دا غین دار وته د دې زور به مونږ ان شاء الله دا پیر په ساتل سره څنګه دا کوم دې دې دا دا څه کوي